بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو، نن درته په ورډ پروګرام کې یو مهمه طریقه ښیمه. ستاسو د کارونو د اسانتیا په خاطر باندې، خصوصا استادانو دپاره څوک چې امتحان اخلي، څلور ځوابه سوالونه جوړوي په ورډ پروګرام کې، د هغې د اسانتیا په خاطر باندې یو ډېره مهمه طریقه تاسو ته زه ښیمه. نو راځو، که چېرته تاسو ولیکئ، فرض مثال زه لیکم چې میموري په څو ډوله ده. څلور ځوابه سوال جوړوئ تاسې، فرضاً دلته صرف لیکم چې څلور. ګوره سپیس وهم، اتومات به د الف بي جیم دال راځي او دې ځای نه تاسې بیا ورته لیکئ فرضاً دوه برخې، درې برخې، مطلب هغه خپل څلور ځوابونه چې دی تاسې ورته لیکئ. نو دا به په څه طریقې سره جوړولو طریقه، زه به کنټرول ان ووهم، یو نوی ډاکومنټ به واخلم، بیا به تاسې راشئ دې کې انزرټ ته، انزرټ کې به ټیبل راواخلئ، څلور کالمونه به راواخلئ. ټیبل باندې سلیکټ به یې کوئ د سټار نه او را به شئ لیاوټ ته، پراپرټیز ته، دا رایټ ټو لیفټ ډایرکشن به یې واړوئ، رایټ ټو لیفټ د ټیبل ډایرکشن، او دې کې به راشئ، لیکل به رایټ سایډ نه شي، همدارنګه چې کوم دی دلته به هم ته راشئ، لیکل رایټ سایډ نه شو، دې کې به ولیکئ تاسې الف. دا که چېرته لږ دا سایز یې غټول غواړئ، دا سلیکټ کوئ، اوس د دې سایز چې دی 11 دی، تاسو مثال زه غواړم چې سایز یې 12 کوم، بولډ کوئ یا که نه بولډ کوئ، خو تاسې پورې اړه لري. الف، دلته به لږ سپیس ورکو، ب، جیم، دال. دا څلور ځوابونه تاسې ولیکل. اوس راځئ دې دپاره چې دی انزرټ ته او شیپس ته راځئ، دا اول راخلئ تر څو چې دی دا په دې دایره کې تاسې ایسار کړئ یا څلور ځوابه برابروئ. شیپ فیل ته راځئ، دا نو فیل وهئ، همدارنګه شیپ آوټلاین ته راځئ، کلر ورته بلیک ورکوئ او آوټلاین چې دی دا ورته تاسې دغه اندازه ټاکئ. دې نه وروسته دا راوړئ، مثال دلته داسې تاسې برابروئ، لکه که دا سایز تاسې ترتیب کړئ چې صحیح منظم راشي. دا برابر شو، لږ به یې د پاسه نه معمولي شاندې راښکته کړو چې د ټیبل په داخل کې راشي. کنټرول ډي سره به د دې ډوپلیکیټ واخلو، څلور ډوپلیکیټ هم اوس دا به راوړو، بې ته به یې هم کېږدو، جیم ته به یې هم کېږدو او را به وړو، دا به دال ته کېږدو، دا مو کېښودو. اوس داسې کار کوو چې دا ټیبل به تاسې سلیکټ کړئ، سلیکشن نه وروسته به کله مو چې کلیک په وکړ، ټیبل ډیزاین ته راځئ او د ټیبل سټایل کې دا کلیر وهئ تر څو څه وشي، د کوم بارډر چې دی دا بارډر ته ختم شي. بارډر ختم شو، اوس به راشو، دا که غیر منظم و دا به تاسې لږ منظم کوئ، برابروئ به یې. دې نه وروسته دا مونږه سلیکټ کوو، لږ دا ترتیبو لاندې راوړو، دلته ټیبل پراپرټیز راځو، دا ګریډ لاین یې شو کوو چې ګریډ لاین کې دا مونږ داخل کې مونږ ته شو شي، بیا نو صحیح راځي. دا دې نه وروسته دا ګریډ لاین زه ختموم او دا مو سلیکشن نه وروسته اوس تاسې به د کیبورډ نه الټ ټي ای دا ووهئ، تاسې ته به اټو کریکټ راشي، یا که دې ځای نه راوړئ، د مینو نه له لارې ورته راځئ، فایل ته به راشئ او بیا دې کې اپشنز ته راشئ، اپشنز کې پروفینګ ته راشئ او اټو کریکټ باندې کلیک وکړئ. اټو کریکټ کې مثال زه ورته دلته لیکم چې ځواب، یعنی کله چې زه په هلته لیکم ځواب او سپیس وهم، اتومات به دغه راځي، د آډ باندې به کلیک وکړو او دا به اوکې کو. اوکې، اوس راځي دې ځای نه مثال فرضاً ته خپل یو سوال لیکې او سوال نه وروسته دلته لیکي ورته ځواب، سپیس وهه، اتومات به دا راځي. ګوره همدارنګه به ځواب خپل ځوابونه به یې راوړه او دلته چې دی دې سره لیکه چې ستا کوم ځوابونه دي، هغه ځوابونه ورته دلته ولیکه او سوالونه به دې منظم او اسانه ترتیب سره
جوړ شي. نو په دې طریقې سره موږ کولی شو چې څلور ځوابه سوالونه ډېر په ساده او اسانه طریقې سره برابر کړو، تنظیم یې کړو او پرنټ یې کړو. هیله ده چې په درس او موضوع باندې پوه شوي یاستئ. مننه، خوشحاله اوسئ. السلام علیکم ورحمة الله.